السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې راته روغ او جوړ اوسئ. نن موږ تاسو راځو په چټ جی پی ټي باندې خبرې کوو. چټ جی پی ټي ډېر مهم مبحث دی او انشاءالله چې تاسو په چټ جی پی ټي باندې پوه شئ، د هغه په استفاده باندې پوه شئ، تاسو به ډېر کارونه کولی شئ. خو له دغه څخه مخکې موږ تاسو باید په ای آی باندې ځان پوه کړو یا ای آی وپېژنو چې ای آی یا ارټیفیشل انټلیجنس یا مصنوعي ځیرکتیا څه شی ده او په دغه کې کوم څیزونه موجود دي او څنګه موږ کولی شو چې د ای آی د نوي نوښتونو څخه موږ استفاده وکړو. خو لومړی قدم کې موږ به راشو د دغې کوم کورس چې زه تاسو ته ریکارډ کوم، د دغې مکمل ټیبل اف کانټینټ موضوع زه تاسو ته تشریح کوم. اول قدم کې موږ او تاسو راځو په ارټیفیشل انټلیجنس باندې ځان پوهوو چې ارټیفیشل انټلیجنس یا مصنوعي ځیرکتیا څه شی ده. دوهم قدم کې بیا موږ او تاسو راځو د مصنوعي ځیرکتیا په استفاده باندې خبرې کوو. همدارنګه بیا وروسته موږ او تاسو راځو چټ جی پی ټي باندې خبرې کوو. همدارنګه موږ تاسو راځو بیا پرومپټ انجینرینګ باندې خبرې کوو. همدارنګه راځو موږ او تاسو بیا د چټ جی پی ټي په استفاده باندې خبرې کوو. یعنی عملي استفاده زه تاسو ته ښیم چې څنګه تاسو کولی شئ د چټ جی پی ټي څخه عملا استفاده وکړئ. دغه مبحثونه ډېر مهم دي. تر اخره پورې دا ویډیو وګورئ، انشاءالله ډېر څه به ترې زده کولی شئ. مخته ځو. اول قدم کې ارټیفیشل انټلیجنس. ارټیفیشل انټلیجنس څه معنا؟ ګورئ، ارټیفیشل معنا او انټلیجنس معنا. ارټیفیشل چې دی مصنوعي ته ویل کېږي. مصنوعي چې ته وینئ مطلب د انسان په لاس جوړ شوی. انټلیجنس څه معنا؟ انټلیجنس معنا ځیرکتیا، هوښیارتیا، چابکتیا. دغه ته موږ انټلیجنس وایو. یو کس چې ښه ذهن ولري ته بیا ویل کېږي چې انټلیجنس، یا ښه هوښیار دی یا ښه ځیرک دی. نو ارټیفیشل انټلیجنس مصنوعي هوښیارتیا یا مصنوعي پوهه یا مصنوعي ځیرکتیا. یعنی دا څه معنا لري؟ یعنی دا په دې معنا چې موږ تاسې څه ډول چې یو انسان فکر کوي، هغه فکر یا هماغه کوم انټلیجنس چې انسان لري هغه موږ تاسې انتقالوو چی شي ته؟ یو روبوټ ته انتقالوو. تر څو کوم ډول چې موږ تاسې فکر کوو تر روبوټ هم وکولی شي په هماغه شکل باندې فکر وکړي او یو کوم کار چې موږ تاسې ورته سپارو هغه کار یا دنده ترسره کړي. خو دلته مثلا څه تعریفونه اخیستي دي. ګورئ، ارټیفیشل انټلیجنس یا ای آی is a set of technologies that enable computers to perform a variety of advanced functions. مثلا ارټیفیشل انټلیجنس یا ای آی چې د خپله یو ټکنالوژي ده، ټکنالوژي څخه یو برخه ده. دا کمپیوټرونو ته دا اجازه ورکوي، دا قابلیت ورکوي تر څو اډوانس کارونه یا اډوانس فانکشن، سخت کارونه څنګه کې ترسره کړي، لکه لید، پوهېدل، ترانسلیټ کول، خبرې کول، رایټ کول، همدارنګه ډیټا انالایز کول او ریکمنډیشن او مختلف نور څیزونه. دا خلاصه کې داسې ویلی شو. ګورئ، یو ماشین وي، ماشین ته موږ تاسې چی کوو؟ پروګرام کوو. پروګرام څه معنا؟ ګورئ، ماشین ته موږ چی کوو؟ پروګرام کوو. پروګرام خپله تاسو پوهېږئ لارښوونې دي. نو ماشین ته موږ یو لارښوونه لیکو، د هغه لارښوونې مطابق هغه ماشین یوه دنده چی کوي؟ په اتوماتیک شکل ترسره کوي. او اوس دلته خو شو دغه ته موږ تاسې د کمپیوټر تعریف هم کولی شو. اوس دلته بیا د ای آی فرق څه دی؟ ای آی فرق دا دی چې دې نه بغیر چې یو انسان د هغه څخه نظارت وکړي، د هغه د کار څخه دې نه بغیر چې انسان نظارت وکړي، باید ای آی دا کار څنګه کې ترسره کړي. تاسو به زیات لیدلی وي لکه د موټرو په کارخانو کې د ماشینونو یا روبوټونو څخه استفاده کېږي. هلته تاسو ګورئ، کیدای شي کتلی مو وي یا کیدای شي تاسو وګورئ، ماشینونه خپله فعالیت ترسره کوي، خپله مثلا دروازه اخلي، پیشکش اخلي، بل اخلي، موټر هغه پرزې سره یو ځای ته کوي. هر ماشین ځان ته یو فعالیت ترسره کوي. نو دا خپله شی دی، خپله دې نه بغیر چې موږ داسې نظارت وکړو، خپله فعالیت هغه کوم سپارل شوې دنده چې وي هغه خپله ترسره کوي. دې ته موږ تاسې یا ارټیفیشل انټلیجنس وایو. ارټیفیشل انټلیجنس مختلفو مواردو کې استفاده کوي، مختلفو بخشونو کې موجود دی. هم په موټر کې تاسو وینئ، هم په کمپیوټر کې تاسو وینئ، موبایل کې تاسو وینئ، کامره کې تاسو وینئ. نړۍ کې چې هر ډول څیز چې جوړېږي اوس وختونو کې په هغه کې د ای آی نه استفاده کېږي. خو
خصوصا اوس آیفون کې دی آی بیخي زیات AI څخه کار شوی دی. اوس مثلا سامسونگ کې اوس AI نه بیخي زیات کار شوی دی. مختلف ټکنالوژي کې اوس دی AI نه زیات استفاده کیږي. AI مطلب دا دی کوم کار چې موږ تاسو یو کمپیوټر ته یو ماشین ته سپارو هغه خپل اتوماتیک ډول ترسره کوي بغیر د دې څخه موږ تاسو هغه کنټرول کو یا نظارت کو. مختصر بل موږ تاسو لرو main uses of AI یا مطلب د AI اصلي دندې یا استفاده. اول د virtual personal assistant په شکل هم استفاده ترې کولای شي. virtual personal assistant څه معنا؟ ګورئ موږ تاسې هر یو وظیفه لرو، یوه دنده لرو، یو مطلب یو کاروبار کوو. خپل کاروبار کې هر څوک یو نیمګړتیا لري، مطلب په یو شی باندې نه پوهېږو موږ تاسې، سمه ده؟ نو که په یو شي کې موږ تاسې ستونزه لرو، نو یو کس ته اړتیا لرو چې هغه په همغه کې اکسپرټ وي، ماهر وي. نو موږ د هغه مشورې اخلو یا موږ تاسې ځینې کارونه باید هغه ترسره کړي تر څو موږ تاسې فعالیت په ښه شکل باندې په ښه ډول باندې څنګه شي مخ ته لاړ شي. نو په همدې خاطر موږ تاسو څه شی کوو دلته یو کس ګمارو، یو کس ته دنده ورکوو تر څو موږ ته یا ایمیل ولیکي یا موږ ته فرض مثال میسیجونه ځواب کړي یا فرض مثال موږ ته هر شی باندې چې موږ تاسو خپله مشکل لرو تر څو هغه موږ تاسو مشکل حل کړي. اوس ورچوال معنا دا فزیکي نه ده، فرض مثال دا چې دا غیر فزیکي یعنی مجازي ډول وي. خو مجازي ډول موږ تاسو فرض مثال یو کس په امریکا کې موږ د افغانستان کار ورته سپارو چې موږ تاسو موږ ته یو ایمیل ولیکي یا زموږ د سوشل میډیا صفحې باید کنټرول کړي، نور کارونه موږ ته ترسره کړي. نو موږ کولی شو چې د یو انسان په شکل موږ تاسو کولی شو د دغه AI نه استفاده وکړو. انشاءالله د AI کې ډېر برخې راوتلې چې ستاسو دغه کارونه اسانوي. په دغه کې چې تر ټولو مشهور چټ باټس دي چې دغه ډېر مشهور دي چې په دې باندې انشاءالله موږ تاسو خبرې کوو. په دغه چټ باټ کې تاسو ته چټ GPT هم راځي. ګورئ چټ باټو کې یو چټ GPT راځي، نور چټ باټس زیات دي خو مشهور تر ټولو مشهوري چې دی چټ GPT ده. چټ GPT نه تاسو کولی شئ د ورچوال پرسنل اسسټنټ په شکل استفاده وکړئ. بل بزنس ان فاینانس برخه کې استفاده کولی شئ. دا کې انشاءالله موضوع تخصیصي مطلب سیکیورټي بخش کې تاسو استفاده ترې کولی شئ. همدارنګه مختلف مارکیټ انفارمیشن تاسو درکوي، د مارکیټ په اړه معلومات درکوي تاسو ته، نور مختلف څیزونه. مطلب تاسو کولی شئ خپل د کاروبار سیکیورټي د AI په واسطه قوي کړئ. بل ایجوکیشن په برخه کې تاسو کولی شئ چې د AI نه استفاده وکړئ. کولی شئ تاسو مثلا چې کوم تاسو attendance مثلا evaluations establish technology learning strategies و مختلف نور څیزونه موږ په ایجوکیشن برخه کې اضافه کولی شو د AI په واسطه. ډېر کارونه دلته تاسو ترسره کولی شئ، کم نه بیخي زیات کارونه ترسره کولی شئ ایجوکیشن برخه کې. زه به انشاءالله تاسو ته منظم بل ویډیو کې وښیم چې مطلب ایجوکیشن برخه کې کوم برخه کې استفاده تاسو دې نه کولی شئ. عملا به تاسو ته وښیم. خو زموږ داسې مبحث چټ GPT ده. همدغه چټ GPT کې اوس ما معمولا زه راځم تاسو ته ښیم عملا چې څنګه تاسو کولی شئ د دې څخه په ایجوکیشن برخه کې استفاده وکړئ. بل کمرشل برخه کې استفاده کولی شئ، تجارت برخه کې تاسو کولی شئ استفاده وکړئ، هیلث په برخه کې استفاده کولی شئ. د هر یو غټ مبحثونه لري، خو د هر یو چې دی تقریبا څومره چې خبرې وکړو ورباندې کم دی. همدا اوس تاسو خالي سرچ ورکړئ AI in commercial، AI in health برخه کې سرچ خالي ورکړئ ګوګل کې، نور تاسو وګورئ څومره معلومات تاسو ته اړی پیدا کوي، څومره نوې ټکنالوژي رامنځته شوي دي. نو څومره چې په دغه کې موږ تاسو خبرې وکړو بیا هم کم دي. نو دا هر یو ځان ته غټ مبحثونه دي چې په دې باندې خبرې کول وخت زیات نیسي.